Bismillahirrahmanirrahim. Jahangir Pacha da Akbar Pacha zoi di. Akbar lawanai Akbar ch pashtano urta weli. Pura ka jaghidili da gha padaur ki jaghidili pashtano sanga zvonu pa gha ki jaghidili. Au da edad pa ara jaghidili da pashtano da roshanyanu haisiyat pa da gha daur ki dier mayari wu, dier khwandawar wu, dier ilmi wu, pura da jaghidili wu. نن داسې کوو چې د پښتنو د حالاتو په اړه د دغه باچا په دور کې یو جاج اخو. هغه داسې دی چې پښتانه خوار ول د بابر له دوره. جهانګیر چې دی د بابر د نمسی زوی دی، دا یاد لراست. د جهانګیر پلار چې وایي اکبر نومېدی، د اکبر پلار همایون نومېدی. همایون چې وایي هغه د ظهیر الدین بابر زوی. نو د ده دریم پلار چې دی هغه ظهیر الدین بابر دی. بابر، همایو، اکبر داسې ګوره است. دلته ما ته ګورئ اسان یې کړم. همایو دا بابر دا دی، همایو دا دی، اکبر دا دی، جهانګیر د خسلرم یو دی. ګوره دا درې باچان چې دي دا له پښتنو سره سم نه دي. او د اکبر په دور کې لږ منصبونه درلودل، خو اکبر کوشش کاوه چې د جنګ او د سپاه سالارۍ منصبونه نه کیور. تر ټولو لویه وجه دا وه چې ځینې وېرېدی چې دا په جنګ باندې داسې نه وي غټ زور ترلاسه کړي او زما باچۍ ته تاوان راورسي. دا سړی چې دی دا نن چې پر غږیږو جهانګیر، دا د دغو درو سره په ضد یعنی مخالف سړی پاته شوی دی. دا لږ داسې د سوچ سړی وي. دغه چورت والی اوس په جنګ چې دی هغه په ګټه نه پرېوځي. له پښتنو سره جنګونه لیا به خپل ځان په وزنې لیا به دی وزنې. نو دربار ته را طلب کل یا را وغوښتل یا په دربار کې ونازول. نو د جهانګیر دوره چې دا د پښتنو د دونی تاوانونو نه ده، لکه څومره منصبونه چې ورکړي دي. دا یو شی به یاد لرئ. یعنی د جهانګیر په وخت کې کوم پښتانه چې څه حیثیت درلودې، کومې عهدې درلودې، د پخواني دوره څخه راروانو له پلار نیکه څخه لوی لوی نومان ول او بې قدر سوي ول، جهانګیر بیرته ونازول. پر مخ باندې درشایم چې په دې کې تر ټولو لوی لاس د خانجان لودی و. په خپله خانجان لودی هم نازولی و. یو وار یو خطاب ورکی، بیا خانجان ورکی. د غرنګه د جهانګیر باچا په زمانه کې ابراهیم کاکړ یو سړی دی چې د لاهور گورنر وټاکل سو. شیر خان ترین د پېښور و. بیا د ابراهیم ترین دونی پروګرامو دا ډیر زورور سړی و. سوری، ابراهیم کاکړ دونی زورور سړی و چې د کومه میړانه او شجاعت سی ولیدی. نوم یې ورکړ دلاور کاکړ. نو که چیرې تاسو د لاهور په گورنرانو کې د جهانګیر په دور کې دلاور کاکړ ولیدی، نو دا دغه ابراهیم کاکړ دی. اوس نو دا اودی سی دی، دا نومان سی دی، دا څېړنه سی ده، دا ښکاره ولاړه ده. په دربار کې چې پښتانه ونازول سول، د دې دوه وجې وې. یوه وجه دا وه چې پښتانه په هند کې یو شی نه درلودی. په دې پوهېږاست؟ یعنی ته دلته اوسېږې، له تا سره یو اسره نه وي، یوه هیله نه وي، نو ته به خامخا یو چاته اړ کېږې. ستا به د ژوند ډېرې مسلې راځي، ستا به د روزګار مسلې راځي، ستا به د ناجوړۍ مسلې راځي. نو ته به هغه سړي ته اړ کېږې چې څوک لاسبر وي، چیرې وي. دا د دنیا اصول دی. ځینې خلک به په دې نظر ورته ګوري چې پښتنو په دغه زمانه کې چاپلوسي کړې ده، پښتنو بد کار کړی دی، چې د مغولو چمچتوب یې کړی دی. دا خبر به کوي. ځینې به دا وایي چې پښتنو له خپلو مجبوریو څخه کومه وده چې ده ځان کړې ده مجبوره دي. زه تاسو ته دواړه خواهش ږدم، فیصله په خپله وکاست، پریکړه په خپله وکاست. دا پښتانه ملامت دي او که نه دي ملامت، نو په هغه کې خوا دا ده، یوه خوا دا ده چې دی مجبوره دی، یو شی نست. بله دا کیسه ده چې د پښتنو په خپل مابین کې بې اتفاقي ده. یعنی که ګر سر ته هر څو نیس لوی سپاه سالار سی، تا د خپل کور سړی نور پرېږدي دا سپاه سالارۍ ته. پر دا باندې موږ ډېرې ناستې کړي دي چې خپل پښتانه خپل پښتونوالی دي، نو چې وهلی دی پر دې باندې څه کوو چې سره غږېږو. د جهانګیر باچا چې کومه پالیسي والا دا ډېره وضعیت یې درلودی، پراخي یې درلوده. یعنی یو سړی چې و دغه ځای ته ورسېږي چې زه دا زما دغه سنګلورۍ دغه سنګلورۍ دا خوشحاله وساتم، نو به زما کور په امان. او دلیل چې په کور کې دننه کم کسان دي، بس هر یوه ته څه عهده او حیثیت ورکړم، بس نو کور به هم سم چلېږي، سنګلوري به هم خوشحاله وي. په دې پوهېږاستئ؟
دا کار یې کړی وي، پاملرنه یې ورته کړې وه، او دا په تاریخ کې د ښکاره ولاړ زموږ ځینې څېړونکي دي، لکه لوی استاد عبدالله حبیبي د افغانستان لنډ تاریخ، او زموږ بل لیکوال دی عبدالرحیم خدمتگار صاحب ګورګانیان او پښتانه کتاب یې دی. زموږ بل لیکوال دی د ډاکټر عبدالرحیم چې په هند کې د افغانانو تاریخ تاسو وګوراستی، دا ټول پر دې خبره ولاړ. اوس نو که چیرې موږ ورته وګورو، ځینې خلک داسې ول چې د هغو منصبونه لوړ نه ول، کښته ول، او دې کښته وې، دا داسې تقسیم راځي. یعنی ته مصر یې د 1500 کسان سپاره معنی آسانو پلان چې لري، او زر کسه به داسې و چې دا پل یا د پښو والا، دا ته به یو مصر وي، په دې پوهېږاست؟ دا به هغه لږ و، دا وه داسې به هم کېدای شو 300 سپاره او 1500 پیاده، داسې به هم کېدای شو 100 سپاره، 200 یا 300 پیاده، دا اودې وې. دلته ورته سر در خلاصوم، یعنی ته پر دا اوده ناست یې، دا ستا یو منصب دی، نو باچا را ولاړوږي دا 1500 کسان ستا دپاره زر کي، او دا زر کسه چې دي دا 2000 کي، نو زیات سو که نه سو؟ دا منصبونه یې داسې لوړ هم کړل، لیکن د هغه شاته یوه پالیسي وه چې کوم پښتانه په دغه اړه باندې د دوی کوم مزاج وي کښېنول یې، په هغه مزاج پوره ختل بیا یې کښېنول. یو وار بیا داسې وسو چې خسرو بغاوت وکړي، بغاوت چې وکړي پښتون به هغه ټایم عهدیدارو، خان اعظم نومېدی یا اعظم خان نومېدی، دا خان اعظم باندې د شکو د جهانګیر، بیا چې کله دا دربار ته حاضر سو یا ونیول سو، گرفتار سو، نو غوښتل یې چې سزا ورکړي د مرګ. خان جان بیا مابین ته ورغلی چې دا کار به نه کوې، دا ونازوه، یو ځای عهده ورکړه، منصب یې ورلوړ کړه، ته راسه دا یو وار یې معاف کړه. نو دا کوالټي ټوله په خان جان لودي کې وه چې په دربار کې دومره اثر درلودی، یاد یې لري، فرزند یې ورته ویلي جهانگیر باچا خپل زوی ورته ویلي خان جان شاه اصالت خان دی که خصالت خان دی، دارنګه اول خطاب یې ورکړی و، هغه زه در شیم په لارې. اوس نو دا سړی چې دی د زوی په حیثیت باندې په باچا باندې داسې کارونه کړي دي، سړی کریډیټ د تور کوي. دا هغه خان جان لودی دی چې د پښتنو د تاریخ بنیاد اول وار ده ایښی دی د بني اسرایلو، دا هم دغه دربار ته سړی راځي، په پښتنو باندې ګپه کوي، مسخرې کوي چې دا د دیو له نسله دي، پښتنو به تاریخ سي. دغه باچا ناست وي، ایرانی و راځي، دغه سړی را ولاړیږي، خوا یې بدیږي، دغه سړی نعمت هروي او عبد کاکړ ته وایي چې تاسو دوه به کار کوئ له ما سره. نو په دې باندې د دغو خلکو دا کردار د هیرولو نه دی. هغه زمانه کې 450 کاله مخکې دا سړی لګیا دی، پښتانه بني اسرایل ثابتوي، نو خو کار کړی یو 450 کاله شاته ته بیولې پر مخ بیا سیړنه ستا کار. اوس چې موږ دا کار وګورو، نو ډاکټر صاحب واوري، ډاکټر محمد عبدالرحیم سربیره پر دې چې جهانگیر په دې پوهېدلی چې پښتانه یو ښه جنګیالی نژاد دی، یعنې دغه زموږ تر ګردو غټه المیه ده چې له موږ سره دغه تمغه تړل شوې ده، جنګیالی موږ سره سره دا سل نه دي تړل شوي، چې سانسیالی موږ په تجرباتي دنیا کې سله نوم نه لرو، موږ په جنګ کې سله نوم لرو. دا لږ چورت وهاستی، نن سبا په نړۍ باندې باچي هغه خلک یي چې په ساینس کې لوړ دي، په دې پوهېږئ؟ په جنګ کې لوړ خلک باچي نه کوي، د جنګ دور ګسر نه دی، د بټن دور دی، د ساینس دور دی. میړه په یوه خونه کې ناست دی، جهاز یې تالو درلږلی دی، دلته په خونه کې ویني تا نه یې لګوي، نو ستا سړي څه فایده؟ دا ته 200000 سړي د یو سړی پر تا مزه، هغه بټن، هغه ټیکنالوژي کې زموږ د نامه حیثیت سره کمزوری دی. ښه، دا نوټوي، که چیرې د دوی زړونه ترلاسه کړای سي، نو ډېر با ارزښته خدمتونه به وکړي. څوک وایي د جهانگیر دا خیال، هغه وخت به دوی لا یو شهزاده یو شمیر خپل شاوخوا راټول کړي، یو پښتون ته د شیرشاه لقب ورکړي، بل پښتون ته مصر د ابراهیم خان کاکړ په نامه چې ګمارل سوی و ایل سو. جهانگیر چې کله پر تخت کښېنستی، نو له دغه وروسته یې وده ته د دلاور خان لقب ورکړي، او دلاور حاکم،
ابي رام بجای او شیام رام داسې سړی دی بګوان د دغل مسیان چې غشتلې لاګریز خوت شتږي او دیپور له راجاګانو سره د د په خلاف سره رايو ځای سي د جانگیر نو دوی ابراهيم خان کاکړ او آتم خان منګلای یا منګل قوم دی د پښتنو د بابو منګلی زوی په لاس ورکل کلی چې ابراهيم خان او آتم خان غشتل چې دغه راجبوتان سره سلا کې او پر دوی باندې برید وکي دغه ابراهيم خان یې زخمی کړی و ابراهيم خان وکل چې دوی ووزنی کله چې جانگیر لدی پیش خبر سنو ابراهيم ته د دغه زړورتیا لو انعام ورکړي او ګوته په غاړ سو خوشاله مس لچا زخه ل ابراهيم کاکړ زخه اوس نو جانگیر خوشاله سو نو سکی ابراهيم دربا د دلاور خان لقب په خپل منصب کې ورکی ل 1415 زخه تر 1412 پوري جانگیر په دربار کې د پښتنو ډیر نازونه وکړه دا راځي ته خوشحال بابا تر زوکړي لا یو کال پات دی خوشحال نه دی زوکړي دا کیسه روان دا یاد نراست یو کال یا پات دی خوشحال نه دی پیدا او د دغه حاتم د بابر زوی بایزید منګلای علی خان نیازی شاباس خان لودی بایزید خان پړای جان خان پړای شیر خان ترین دا په لوی منصبدارانو کې شامل کړ لوی رتبه ورکی او تاریخ راوړی دی چې دوی پر تخت کښینولو کې د جانگیر ډیر لوی لاس و د دغه خلکو د لخوا زخه یعنی د نازول سوی دلاور خان کاکړ د لاهور د والی په توګه وټاکل سو او رتبه ورته د یو زر آسونو ته اوچته کړه زر آسونه ور مخې بکښته و او شیرخان یې د 1500 منصب ته وخزاوه شیرخان ترین وی او د پېښور او خیبر درې د چارو واګې په لاس ورکې دا بیا د پېښور سربراه وټاکل ترین یاد یې لراستی څوک باچا دی جانگیر د لاور باچی څوکی کاکړ د پېښور او د خیبر درې غ څوکی ترین په دې پوهېږاستی دا گورنرانو د خپلې سیمې د باچا تر سایه لاندې به د دوی کنټرول په 1410 کې جانگیر د غزنی خان جلوری رتبه 2000 اپرادو زخه 900 سپرو ته اوچتکا ادب شو خلګه ختم کول وړي کو او د جانگیر د دې دورې منګلی خان له 1500 اپرادو او 800 اپرادو منصب درلودي منصبونه ته ګوري او دا زمانه کې د خوشحال بابا پلارم منصب لري نیکه لرلی تر دغه مخ یاد یې لراست په 1410 کې مبارک خان سروانی د فوجدار په توګه وټاکل سو دوه کال وروسته رتبه لزور اپرادو زخه درې زر سپرو ته ورسېده درې سوه سپاره یعنی سپاره په تر پلو شول یعنی یو سړی په توره جنگ کې په پښو دی دا د سپاره په نسبت کمزوری دی سر مخلاصی یعنی سل کس سپاره پر زر کسو پیاده او مزی دی کنه پوهېږئ په دې شم زر کسه چې په پښو توره په لاس ورکې سل کسه توره پر آس پاره د راځي څوک مې ګټي جم آس والی سره ګټي ته ورسه جی نه ته دوی وهلی نه سي او دوی تیز دی تر تا په منډه دی یو وار د آس پکې درخیږي بیا د ده توره چلوږي ستا هغه ورسوږي نه نو دا کې فرق وي دا پخوانی دور دی دا ذهن کې کښېنواستی چې کله د فوجانو اودې تقسیم کیږي په خوا دور کې نو دغه شي ته بیا کتل دا طریقه به نوټوله نو دا رنګه زموږ ډاکټر صاحب بیا سوای محمد ابراهیم جانگیر د داسې ځایو د چارو واګي پښتنو ته په لاس ورکې چې ډیر ستراتیژیک اهمیت یې درلودی لکه پنجاب پېښور خیبر دره دا داسې لار ده که چیرې تاسو دیلی کې کښېناست بچی کواست او داسې کابل لځئ او راځئ نو به پر کومه لار ځئ پنجاب له به راځئ بیا به پېښور سره ته راځئ بیا به په خیبر دره کې ته راځئ بس لار دغه یوه ده نو دلته چې ستا په لاره کې تحفظ نه وي ستا فوجي نسي تلای ستا مال او پیسې نسي تلای ستا جایداد او نور سره او سپین زر چې دي دا نسي ته وړلی نو بیا د دغه بچی څه فایده نو دا لاره به ته محفوظه کوې دغه ته وایي سټریټیجیک پالیسي کله چې په پولیټیکل ساینس کې سټریټیجیک ډیپت یا سټریټیجیک پالیسیانې وایي هغه به دغه ته وایي چې یو ریاست د خپل ځان لپاره خپلې لارې څنګه صفا کړي یو ریاست د خپل تحفظ لپاره د راروان وخت خپلې لارې سنگل وړی په 1410 کې د دکن ایل کولو د پاره چې کم لشکره استول سوی او کمانډان خان جان لودی وی 1410 د خوشحال بابا تر زوکر لمخ پیر خان لودی در شیم وای د بنگال د والی اسلام خان په لشکرو کې داخل سو
دالته جګړه وسوه د جمال خان لوانی د جیپور راجا دا پرتخ خدمت کې پریشو وی رالی د جانگیر په خلکو کې شامل سو. عثمان خان لوانی د غرنګ سړی وو دا هم دغه باچا لرالی. اوس پښتانه ګوري له یو بل زخه کښنی کښنی ریاستونه دي داسې راوځي دلته راځي. وجه څه ده چې جانگیر داسې مزاج درلود چې دا ونازوه او دا کار یې څنګه کاوی؟ میرزا ناتان د بارستان غیبی لیکوال دی زموږ بختانی صاحب وایي د ګورګانیانو په لشکرو کې یو وړوکی منصبدار وی وړوکی منصبدار خپل لاندې 2500 پښتانه درلودل تر لاس او د بنګال د زمیندارانو او د عثمان د لواڼی په مقابل کې د اسلام خان په جګړه کې زیات شمیر پښتانه مشران لکه بایزید خان پړای جان خان پړای شیر خان محمد خان پړای نور لیدل د ګورګانیانو د پاره یا دغه مغولو د پاره جنگیدل په ټولو کې چې جانگیر دربار کې ډیر د اعتبار وړ سړی وغه خان جان لودی وو چې د دولت خان لودی زوی وو یاد یې لراستی. اوس نو ډاکټر صاحب سوایي سربیره پر دې خان جان لودی د دولت خان لودی زوی ته په ډیر قدر کتل خاص نظر یې ورته درلودی. په شپاړس سوه شپږ کې د 3000 افرادو او 1500 سپرو رتبه د سلابت خان لقب ورکړ. اول وار یې چی شورته ویل سلابت خان بیا وروسته یا دا کښنۍ اوبه د خان جهان دا د جهان خان دی دا رتبه په نامه خطاب ورکاوه. جانگیر بهر کله دته د زما فرزن په نامه ویل زما زوی زما د کور سړی اندازه کواست او تر خپلو زامنو یې کم نه ګڼلی. په 1411 کې د خان جهان خطاب ورکړي. پوره یو کال پس په ټولو رسمي مراسمو کې د ده لقب سیوډی ار مشهور وو. د سره د 15000 افرادو او 15000 سپرو اوچته مرتبه وه او دا جانگیر چې وو په دا دربار کې دومره غښتلی وو چې ډیر کار یې کاوی. زموږ بختانی صاحب د یو ښځې حواله راوړې ده تاسې واوري. دا میرمن نومیږي رتیا جوشی. کتاب نوم یې واوري افغانی سرداران اور مغل. وایه ستې کتابونه پیدا کوي پرېږده ستې مخ. اوس نو په دې کتاب کې چې څه لیکلي دي وایو د جانگیر د زمانې بل لوی پښتون سردار خان جان لودی وو. دی په قراره قدرت ته ورسېدی. د مغولو په دربار کې درناوي خاوند سو. په 1416 کې سلابت خان یو کال وروسته خان جان لودی د نمانځنی چپن اور واغوستل سوه. امپراتور په ډیره مینه د ده په باره کې ولیکل دی ماته تر زامنو کم نه دی. جانگیر په خپل تزوک کې لیکلی دي باچا د بل دپاره زوی دا ډیر ګران کار دی. نو چې درته وایي بیا نو یو شی پکې درسته یو صلاحیت پکې درسته کیدر ویني. کله چې دی له کابله لاور ته راستون سو په 1400 کې جانگیر ملا احمد مشهور حقاک دا ګوت کې چې جوړی سره سپین سره ګډی په دا کې وایي د صوبیت په ګوتې کې وکیندله امپراتور هغه ګوته یا باچا هغه ګوته و خان جان لودی ته ډالۍ کا ګوت کې. دا د اسانه کارونه نه دي چې د په خپل خوښه یو ګوت کې جوړه کړي بیا بیا دغه شی درکړي. نو د دې دا مطلب دی چې دا خان جان لودی لویه مرتبه لري لوی حیثیت لري. دالته وایي نن ورځ ما په حکومت کې جانگیر سوای تر د بل د صلاحیت سړی نسته په خپله وایي. او دا د ښځه د دې کوټیشن راخلي. او کله چې شهزاده خسرو بغاوت وکړي ما در ټول خان اعظم باندې جانگیر شکمن وي. دا ګوره د ښځې مراوړي له شهزاده سره بلاس لري ځکه چې هغه له خسرو سره نږدې اړیکې درلودې. نو حبیب خان یې خان اعظم له نظره واچاو. خان اعظم نږدې هر څه له لاسه ورکړل. حیثیت یې ختم سو. که چیرې خان جان لودی په میان کې نه وای داخل سوی خان اعظم به هر څه له لاسه وتل. خان جان لودی له باچا څخه د ده صادقانه خدمتونه د پلار لخوا وریاد کړل. خان اعظم پلار شمس الدین انکی خان د دواړو ګورګانیان وفادار نوکران ول. نو دا چې وریاد کل د 5000 منصب او جاګیر ورک بیرته ورک چا په وکل خان جان لودی. دا کمال کوي دا سړی. او زه اوس سون چرت پوم په دا خان جان لودی کې ګورئ د علمي صلاحیت له لارې هغه د مخزن افغاني کتاب ته پښتانه وګمارل. دلته پښتانه چې ځای ذلیل کیږي د مابین تور لویږي د باچا لخوا په میان کې لویږي چې داسې نه یې مړی کې داسې نه یې سزا ورکړي. بیرته ورته پلار نیکه ستا د پلار ډېر وفادار و داسې و داسې. نو دارنګه دا لوی لوی عهدې ورکړي وې. ځینې خلک داسې دي چې دا عثمان خان لواڼی او بایزید خان کرلاڼی دا له جانگیر سره ټکر وي خو بیا د دغه باچا له جوره یا د خان جان لودی له جوره بیرته معافیږي بیرته ښه عهدې ورکول کیږي. ځکه چې هلته ما تاسو ته ویلي په بنګال کې پښتانه باچایي وه
کله دا زین پښتون ونی ولسونو پښتون بتل چیر بل لار نه و نو بیا دغه کار سره وکي اوس نو په دغه جګړ کې چې کله په 1412 کې سوي و زیات شمیر خلق و وزل سول د دغه خواشینی چې و داش کارا ولاړه و جانگیر کېدای شي دا نه وای معاف کړي مگر بیا خان جان لودی و میان تورالوږي په زراو پښتانه خوندې کوي چې دا بچان و بس دغه و دا سونی ولسوي دا ګډ سار پانسی کاست بس بلګایم نه وای سار به ختم دا سړی میان تورالوږي نه لکی دا صرف د دې د پاره نه دی بلکې د جانگیر په دربار کې راجپوتان دا غي سیمه هندوان نو نور او دو خلک نور سم مشران چې کله به جانگیر ته خوابه دی سو دربار ته به پیش کل زیاته به سزا ورکوله خان جان لودی ورته ودرې دی چې داستا باچی دارنګ پر مخ نشته لایسته یو سړی وزنی ته دې کو دا معفو غرض مدا دی چې پښتانه د جانگیر باچا په وخت کې د خان جان لودی تر سایه لاندې ش منصبونو ته رسیږي ش نازول کیږي ش غټي غټي او دی ش د سپرو او د پلو او دې داران مرتبه چپنی ورا غوستي دا لوی لوی اعزازي کوټونه سی ورا غون دا ور کړی وې فائدہ دا اسوا چې پښتانه بیرته په خپل شو ودرېدل فائدہ دا اسوا چې د جانگیر باچا په وخت کې پښتنو څه عزت بیرته ترلاسه کی بے قدرې نه و زما چې سونی سر په خلاصي جلیا تاریخ ولم د دنیا هر قوم چې بے قدر سوی دی هغه راپورته سوی د دنیا هر قوم چې جنگ کړی دی شاته به بے قدرې پرته ای د دنیا هر قوم چې تور او توپک راخستې دي هغه خپل بې قدرۍ راخی چې ته یو چاته حیثیت نه ورکې او ستا بچی وي او غل اچي هغه دې بیا نه پرېږدي نو په دغه انداز کې د پښتنو هم دغه شی په برخه سوی د لودی لواره چې ابراهیم لودی لاړې نو شانګر لاړ اوس نو د جانگیر په دربار کې بیا بیرته سل کاله تیریږي بیا حیثیت او دې پیدا کوي پښتانه جوړیږي نو د خان جان لودی دغه آثار چې دي یا دغه تاریخ چې دی دا ډیر خوندور دی ما ته دا سړی معلومیږي چې ادیب سړی دی په زړه نرای دی بس دا جنگون نه او دا ډیر دغه نه دي زده والته دننه ډیر هوښیار سړی دی نو او دې هم پښتنو ته ورکې تاریخ هم پښتنو ته مرتب کې چې بل ورځ به په دربار کې یو ایرانی ملنی نه پراوي نو دغه مخزن افغانی چې په نعمت نورزی لیکلی دا هم دی نو غرض مدا دی چې دغه سړی واقعي هم په صحیح معنی د پښتنو اعزازونه ور واپس کړي جانگیر په دور کې د پښتنو دومره خونړي جنگونه نسته لکه څومره چې او دی او سیتونه ور کړی دي کچيري په دې اړه باندې تاسو پښتنه لري وای کاست چش ادراک نه ادراک ادراک معنی درک په نه په هدل بل پښتنه ایاز خان پښتنه نستا